अस्सलाम वालेकुम। नन मोंगा डिस्कस को द चैप्टर नंबर 2 न्यूमेरिकल नंबर 3 और न्यूमेरिकल नंबर 4। न्यूमेरिकल नंबर 3 की दा खबर कोي یو غن او د غن چې کوم بیرل شپېلې چې ورته موږ وایو د دې ځای نه والا تر دې پورې د شپېلې چې کوم دا سونه د 0.750 میټر ده، صحیح ده. نو دې نه چې کوم دی یو بولټ هغه چې کله فایر کیږي بهر وځي د دې شپېلې چې کله بهر وځي نو څومره اکسلریشن سره وځي بهر 5.35 ملټیپلای 10⁵ میټر پر سیکنډ سکوير سره دی بهر وځي. نو ویته ما دا وایا چې په دې چې کله سټم بهر وځي شپېلې نه نو دغه دوران کې به د دې بولټ سپیډ سي. نو ګوره انیشلی ما ته لیکلي دي چې انیشل چې کوم سپیډ دا خو 0 دی ځکه چې انیشل بولټ پرست کې دی. نو چې بولټ پرست کې نو انیشل سپیډ ما 0 واغشتو دغه ران چې کوم دی ډیسټنس یا چې کوم لینث دی د بیرل نو هغه ما واغستو 0.750 میټر. एक्सेलरेशन دا را کړی دی وی فائنل سپیډ معلوم کړئ. نو ګوره دی خو لینث شته دی، ایکسلریشن شته، انیشل شته او فائنل غواړي. نو کته وګورئ نو په دې کې د ډیسټنس خبره شته، مطلب فرست ایکویشن خو نه یوز کیږي. دویم نمبر په دې کې چې کوم دی د فائنل ویلاسټي خبره شته نو سیکنډ هم نه یوز کیږي. نو موږ بس کوم ایکویشن یوز کوو؟ تھرد ایکویشن اف موشن. تاسو به ورته لیکئ چې وی نو دیٹ 2as is equal to vf square minus vi square. دا سره تھرد ایکویشن اف موشن شو. اوس ګوره مونږ چې کوم دی vf معلومو کنه، vf معلومو دي سره دا vi سکوير دا به 100 دی غړ راوړو. نو تاسو به راشي 2as plus vi square او is equal to 100 پاتې شي vf سکوير پاتې شي. اوس چون کې مونږ خو vf فایند کوو دا خو vf سکوير دی، تاسو به سو کوي د دې به بوث ساید انډر روټ والی. نو ورته ولې کې چې taking square root on both sides. ٹھیک شو. نو چې کوم دی زه په سکوير روټ په دې سایډ باندې معلوم، سکوير روټ په دې سایډ باندې معلوم. نو چې په دې سایډ باندې سکوير روټ معلوم دا موږ سره راشي vf square under the root is equal to دی والا پتا سره راشي 2as plus vi square او هول under the root. ٹھیک شو. نو دا یې په واغښتو سکوير روټ مې په واغښتو. اوس ودا ګوره چې کله مونږ ته دا پته را چې سکوير روټ چې کوم دا سکوير سره ختميږي، مطلب دا پاور 2 دی کنه، نو پاور 2 انډر روټ سره ختميږي. څنګه ختميږي؟ نو دا لک شامل د ایکسپلین کوم. ګوره د انډر روټ ویلیو موږ سره دا 1 ډیوایډډ بای 2 څه شي دا 1 ډیوایډډ بای 2. نو ګوره کزه دا سویل کوم ګوره دا vf سکوير دی، صحیح ده، vf سکوير دی دا پاسه. نو کدی دا پاسه انډر روټ والم نو مطلب دا چې هاف پاور مې په واغستو. نو ګوره دا ډبل پاور خپل کې منټیپلای شو، چې ډبل پاور خپل کې منټیپلای شو دا برابر 2 ډیوایډ بای 2 دا دوه خپل کې شي سره څه پاتې شي؟ صرف vf په پاتې شي. ټیک شو. نو دا چې کوم دی د زکم ګو چې د سکوير سره باندې روټ ختم شي، نو تاسو سره بدل د څه پاتې شي؟ صرف په پاتې شي vf is equal to under the root او دا په څه پاتې شي 2as plus vi square. اوس پکې صرف putting the values وکړه د کم چې کوم دی 2 خو کانسټنټ دی د ایکسلریشن په ځای ایکسلریشن لیکا دا غران ټول ویلیو غانې ولیکا. تاسو سره راشي vf is equal to under the root 2 په خپل ځای راغو ملټیپلای ایکسلریشن سونه دی 5.35 ملټیپلای 10⁵ او میټر پر سیکنډ سکوير او سره بیا ملټیپلای s دی. نو s په ولیکما 0.75 دا به میټو کو، صحیح ده 50 او دا غران چې کوم دی ورپسې پلس دی نو پلس مې لیکلو او ورپسې سره وی آی دی نو وی آی خو چون کې موږ سره 0 دی، کله 0 دا پاسه سکوير والی هم ته ماغه 0 راځي نو دا به موږ بس پریدو، صحیح ده. وی آی په ځای 0 راځي، خیر زه دې کې د سټپ کې وته لیکم بلکې به ختم کو پلس 0 میټر پر سیکنډ او د پاسه به سره هول سکوير پر راغو. اوس ودا ګوره 2 به چې کوم دی ګوره چې کله تاسو د 10 پاور کیلکولیشن کوي به د 10 پاور یو سیټ لپاره دی بقایا کیلکولیشن کوي 2 او 5.35 او 0.750 او سره میټر دا خپل کې منټیپلای کی. نو ګوره ورته خام 2 منټیپلای 5.35 او منټیپلای 0.750 نو دا چې کله زه درې وړ خپل کې منټیپلای کوم د دې نه ما سره راشي 8.vf is equal to under the root 8.025 او سره راشي ملټیپلای 10⁵. اوس ګوره ها دا میټر او دا میټر نو دواړه نامینیټر کې دا وشي میټر سکوير او ډیوایډ بای سیکنډ سکوير دا هو پلس 0 دا به ختم شي. اوس ګوره دا مو سره 10 کی پاور 5 ته صحیح ده، دا صرف ما پاور راغو نور ما دي سره کار نه لرلې.
زه غواړم چې دا پاور چې کوم دی 4 شي. څنګه به 4 کېږي؟ مونږ ویلي چې کله یو پوینټ مونږ ښي لاس ته بوځو پاور ماینس کېږي، که ګس لاس ته بوځي پاور پلس کېږي. نو دا تاسو خیر لیکچر وګورئ، هغه ساینټیفیک نوټیشن والا تاسو بیا کلیر شي په چپټر نمبر 1 کې. اوس ګوره زه که چېرې دا پوینټ د 8 او 0 نه منځ نه وباسم او دلته یې لګوم، یو پوینټ زه ښي لاس ته ځم نو دا به راشي 80.25 به راشي که نه. نو منټیپلای، نو چې یو پوینټ ښي لاس ته لاړم نو دې مطلب دا چې پاور ماینس شو. صحیح ده، یو پاور ماینس شو او یو تا سره دی 10 کی پاور 5 او ورسره راغو میټر سکویر ډیوایډډ بای سیکنډ سکویر. ټیک شو؟ اوس دا ګوره ها مونږ سره به راشي 80.25 او ګوره بیسس سیم دی، پاور نه 8 شي نو 5 ماینس 1 پلس 5 نه سره شي 10 کی پاور 4 به راشي که نه، ډبل 10 کی پاور 4 او را به شي میټر سکویر ډیوایډډ بای سیکنډ سکویر. اوس ګوره دا سکویر روټ په دې باندې دی، دا سکویر روټ په 10 کی پاور 4 باندې دی، دا سکویر روټ په دې باندې دی. نو ګوره چې کله زه په 80.25 باندې سکویر روټ والم 80 انډر روټ 80.25 نو دې نه ما سره راشي 8.95 نو دا به راشي 8.958 دا راغو. صحیح ده. اوس په دې باندې سکویر روټ دی نو ګوره د 10 کی پاور 4 چې سکویر روټ والم نو ګوره دې خو دلته به تللی وکړم. ګوره 10 کی پاور 4 داسې لیکلی شم چې 10 کی پاور 2 پاور 2. صحیح ده که نه؟ هماغه ډبل پاور منټیپلای شو واپس ته 10 کی پاور 4 راځي. اوس که د دې دپاسه زه 1 ډیوایډډ بای 2 لیکم، صحیح ده، ځکه سکویر روټ مې په واغستو د سکویر روټ چې کوم ویلو دی هغه 1 ډیوایډ بای 2 دی. اوس ګوره دا دوه پاورونه خپلو کې څه شي منټیپلای به شي، چې دا دواړه منټیپلای شي. دا ګوره 1 ډیوایډ بای 2 دی، دا 2 نامینیټر کې دی او دا په ډینامینیټر کې دی، دواړه به څه شي کټ به شي نو صرف 10 کی پاور 2 پاتې شو که نه. نو دا د 10 کی پاور 4 چې کله ته سکویر روټ والې نو دې نه راځي 10 کی پاور 2 راځي. په میټر سکویر باندې چې کله انډر روټ والې دی نو میټر راشي سکویر به ختم شي او په سیکنډ باندې چې انډر روټ والې دی نو سره راشي سیکنډ به صرف راشي. نو ګوره میټر پر سیکنډ راغو. اوس که ته غواړې چې یاره که دلته انسر پرېږدي عموم صحیح ده، که ته غواړې چې دا 10 کی پاور 2 زه ختم کړم نو مې ختمولی شي. نو ګوره ته به چې کوم دی پهله د دې راونډینګ آف وکړه نو دې نه چې راونډینګ آف وکړه ګوره 8 چې زه ختم کړم نو 8 ګریټر دین 5 دی، مخکې به څه شي 6 به شي، دا موږ سره راشي 8.96 به راشي او منټیپلای 10 پاور 2 میټر پر سیکنډ. اوس ګوره که دا 2 زه ختموم نو ګوره زه به 2 پوینټونه ښي لاس ته لاړ شم نو بیا به 2 پاور ماینس شي، لکه داسې VF is equal to 896 نو دلته به راشي منټیپلای. ګوره پوینټ دلته 8 او د 9 په منځ کې ما دلته راوستو بیا مې دلته راوستو نو دلته پوینټ راغو. صحیح ده. نو 896 او منټیپلای 10 کی پاور څه به شي 2 به ماینس شي که نه، ځکه ښي لاسه 2 پوینټه لاړم پاور ماینس شو. یو دا 2 په خپل ځای دی، دا موږ سره الریډي ګیون دی او میټر پر سیکنډ. نو ګوره دا 10 کی پاور 2 10 کی پاور ماینس 2 دواړه به کټ شي. څنګه به کټ شي؟ بیسس سیم دی، پاورونه 8 کوي نو ماینس 2 پلس 2 نه به 0 راشي نو 10 کی پاور 0 د 1 برابر دی. نو که 1 دې سره منټیپلای کې واپس هم دا راځي، مطلب دا چې دا دواړه خپل وي کټ شو. نو آنسر یې ما سره VF is equal to 896 میټر پر سیکنډ. ټیک شو؟ نو دې مطلب دا دی چې دا بولټ کله د دې بیرل نه بهر وځي نو په دې دوران کې به د دې چې کومه فاینل سپیډ دی هغه به څونه وي؟ هغه به وي 896 میټر پر سیکنډ. ټیک شو ډېر سټوډنټس؟ نو اوس راځو نومیریکل نمبر 4 ته. په نومیریکل نمبر 4 کې دا خبره کوي وي تا سره په سکرین باندې وتا تاسو ښکاري سټیټمنټ او وي تا سره یو جنیرا او د چې کوم دی په ګاډي کې یا په موټر کار کې روانه ده نو وي دې چې کله وي دې څومره سپیډ سره روانه ده نو 18 میټر پر سیکنډ سره روانه ده جنې. نو وي که چېرې دې چې کوم دی مخامخ د سره اشاره एकदम بل شي نو په دغه دوران کې د دې جنې د دې ګاډي او د اشارې ترمنځ د ډسټنس څونه دی 20 میټر دی. صحیح ده. نو وي دا که چېرې فار ایگزامپل بریک ووهي نو د دې ګاډۍ دومره کیپیبل دی چې دی 3.65 ډیسلریشن شي، مطلب دونه د دې اکسلریشن کمیدی شي، دې نه زیات دا ګاډۍ نشي روکېدی. نو ته صرف دا ووایه چې دا آیا دا جینۍ د دې قابله ده چې دا په ټایم کې ودرېږي، مطلب د اشارې سره به ودرېږي که نه اشارې نه به واوړي. نو موږ به څه چل کوو؟ موږ به دا اوس فایند کوو. نو ګوره انیشیل چې کومه ویلاسټي یا سپیډ د هغه 18 میټر پر سیکنډ دی، ډیسلریشن یې 3.65 میټر پر سیکنډ سکویر، مطلب دومره دا ګاډۍ ډیسلریټ کېږي ودرېږي دومره ریټ سره، دې نه زیات دا ګاډۍ نشي سلو کېدی. او د دې ګاډي او د اشارې په منځ کې ډسټنس څونه دی 20 میټر. به دا فلحال ومې لیکلو خو دا فلحال په دې سالف کولو کې کردار نه لري، به داسې وګڼئ چې دا پکې نشته. صحیح ده. ښه چې ګاډۍ کله ګوره ودرېږي که نه څه وخت پس چې ډیسلریټ کېږي نو ورو ورو به ودرېږي نو فاینل ویلاسټي 0 شوه. صحیح ده. یا فاینل سپیډ 0 شو. نو موږ به څه وکړو؟ موږ به داسې کار وکړو. دې خوا ګورئ
موږ سره د دې ګاډي چې کومه ګوره ویلاسټي یا سپیډ دی هغه 18 میټر پر سیکنډ دی صحیح ده. نو ګوره زه به داسې وایم چې یو ګاډی د 18 میټر پر سیکنډ سره روان دی، دی چې کله بریک ووهي دی مطلب دومره ډیسلریټ کیږي نو دی به څومره ډسټنس کور کوي صحیح ده. دا معلوم کړو موږ ته پته لګي چې دی څومره ډسټنس کور کوي، بیا وګورو چې آیا د 20 میټر نه دغه ډسټنس زیات راغو که کم راغو، بیا به ورته وایو چې دا جینۍ آیا د دې قابله چې دا په ټایم کې ودرېږي که نه اشاره به کراس کوي. نو فی الحال تاسو به دا ډسټنس S1 چې کوم دی دا به ذهن نه وباسئ. موږ له انیشیل ویلاسټي شته یا سپیډ او اکسلریشن شته او فاینل سپیډ هم شته دی. نو اوس به چې کوم دی څه چلو کو او ټوټل ډسټنس یا S معلوموم. نو ګوره S معلوموم، لینث شته، انیشیل فاینل شته، اکسلریشن شته. نو تھرډ اکویشن اف موشن 2as is equal to vf square minus vi square. ټیک شو ډیر سټوډنټس. نو اوس ګوره مونږ څه معلومه، مونږ S معلومه دا 2a دلته کې ملټیپلای د دې غاړه چې وړي څه به شي ډیوایډ به شي، نو دا پاتې شي S is equal to vf square minus vi square divided by 2a. دا موږ سره اکویشن تیار شو د لینث. نو اوس په چې کوم دی صرف ویلوګانې او پکې پټ کړئ. تا سره به راشي S is equal to ګوره vf څومره دی 0 دی، دا به تا سره راشي 0 میټر پر سیکنډ او د پاسه به سره شي هول سکویر ماینس انیشیل ویلاسټي څونه ده 18 ده، دا به راشي 18 میټر پر سیکنډ او هول سکویر او ډیوایډډ بای څه به راشي 2 راغو. او ور اکسلریشن څومره دی یا ډیسلریشن چې ورته موږ وایو نو هغه دی -3.65 میټر پر سیکنډ سکویر. ټیک شو ډیر سټوډنټس. نو اوس ګوره ورته چې کله دا موږ کلکولیټ کوو نو ګوره د فاینل ویلاسټي چې کوم دی دا خو 0 ده، نو که د سکویر او هر څه والې هم 0 به ترې راځي. نو S is equal to دا خو به ختم شي به 0، دلته صرف ماینس پاتې شو. چې ماینس پاتې شو ګوره په 18 باندې سکویر دی، په میټر او په سیکنډ باندې سکویر دی. چې کله ته 18 پاور 2 واخلې دین راځي 3 to 4 324 راغو. په میټر باندې سکویر دی، په سیکنډ باندې سکویر دی، نو دا راشي میټر سکویر پر سیکنډ سکویر او ډیوایډډ بای صحیح ده. اوس ګوره 2 او دا 3.65 بخپلو کې ملټیپلای کی نو 2 ملټیپلای 3.65 دا چې کله ملټیپلای کې دی نو راشي 7.3 خو چونکې دلته ماینس دی نو ګوره دا پلس دی دا ماینس دی، نو دا دینه سره شي پلس ماینس نو ماینس راځي او دلته به سره شي میټر پر سیکنډ سکویر ټیک شو. اوس دا ګوره دا ماینس دوانه برم ماینس دی لاندې ماینس دا بخپلو کټ شي او 324 په 7.3 باندې ډیوایډ کا نو ګوره ورته 324 divided by 7.3 دینا براشي 44.38. نو S is equal to 44.38 او ګوره سیکنډ سکویر به سیکنډ سکویر سره کټ شي، میټر به میټر سره کټ شي، بره به یو میټر پاتې شي نو سره براشي میټر. نو دې مطلب دا دی که دا جینۍ چې کوم دی په 18 میټر پر سیکنډ سره روانه وي او د دې چې کوم گاډی دا دومره کیپیبل دی چې د 3.65 سره ډیسلریټ کیږي، دومره ریټ سره دی سلو کېدی شي، نو دی به څونه ډسټنس کور کوي؟ دی به 44.38 میټر ډسټنس کور کوي صحیح ده. اوس ګوره موږ ته خو ویلي چې د ګاډي او د اشارې په منځ کې خو 20 میټر ډسټنس دی. د دې مطلب دا شو چې چینج ان اس په ډسټنس کې کم چینج راغو نو موږ سره به فاینل ډسټنس ماینس انیشیل ډسټنس مطلب ټوټل ډسټنس دا دی که نه، نو ټوټل ډسټنس دی 44.38 او ماینس انیشیل مطلب د دې دوه په منځ کې څونه ډسټنس دی او جینۍ کور څونه ډسټنس کو د دې اشارې او د ګاډي په منځ کې ډسټنس څونه دی 20 میټر دی صحیح ده که نه، او د جینۍ کور څونه ډسټنس کو نو 44.38 میټر. او چې د دې نه کله ته دا ماینس کې دې نه متا سره راشي 24.38 میټر دا هم سره راغو ډسټنس راغو. د دې مطلب دا دی چې دا جینۍ به اشارې سره ودرېږي نه، په ټایم کې به دا سټاپ کېږي نه، مطلب دا به د کدی ته دا په 18 میټر پر سیکنډ سره دا گاډی را روان وي او دې ته اشاره مخې ته بله شي او د اشارې او د ګاډي په منځ کې 20 میټر ډسټنس وي دغه دوران کې، نو دا جینۍ که دومره ریټ سره سلو کېدی شي دې نه زیات ګاډی د دې دونه قابل نه چې زیات زر سلو شي دم ودرېږي، مطلب دومره ریټ سره دا سلو کېدی شي دې نه زیاته نشي سلو کېدی، نو دا جینۍ به د اشارې سره نه سټاپ کېږي، دا به د اشارې نه څه کېږي دا به اوړي څونه مخکې ورته اوړي د اشارې نه به مخکې دی 24.38 میټر مخکې وړي، مطلب دلته به چېرته دا ګاډی را رسي صحیح ده که نه. نو ګوره په ټایم کې خو سټاپ نه شوه که نه، نو ته به ورته ولیکي چې so she does not able to stop in time صحیح ده که نه. نو دا جینۍ د دې قابله نه چې دا په ټایم کې سټاپ شي، دا به څه کېږي سټاپ کېدی نه شي، دا به د اشارې نه څه کېږي هغه به اوړي. ټیک شوه ډېر سټوډنټس. نو دا زموږ چې کوم دی نومیریکل نمبر 3 او نومیریکل نمبر 4 و. انشاءالله نیکسٹ لیکچر کې به نومیریکل نمبر 5 او نومیریکل نمبر 6 سټډي کوو. که تاسو ته په دې کې څه مسله وي په کمنټس کې تپوس کولی شئ او زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ
थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।